ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما انسانا او جنات تدور دفار نبي كذا كذي مگر ما دش دفار كذا كذي شخص ما عبادته ده عبادت دفار ده ايمان شرط ده ايمان يا اسلام اغب بنزلك نلل بنزبنا نلل نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي حديث شريف مفهوم دي چه بنیاد دا اسلام الله جل جلاله هو من تاس ترچول المحكة اولا الكلمة يشد الحمد لله مشكل موه مور بلار مسلمان نكو نعناء مسلمان جد بر جد مسلمان الحمد لله كم الحمد لله بیاو پر چ دوم رکن د اسلام هغه یا د ایمان هغه منځ الحمدلله منزل الله جل جلاله مسلمان ته دومره واسطه فکر کړی چې پنځه وخت منځ کوي بیا الله ته بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې درې رکن د اسلام یا د ایمان هغه روزه مبارکه ده چې انسان روح په شست کېږي غدانا الحمد لله زمو استاد بخله د چنن او وستم ورځ روان و درو نوستان نن ها ورځ ده نن ها ورځ ده چې دا سی ورځ بیا کې دا سی بلار بیا په موته نسره یو ارو زمو مبارک ده میاسته بخله ورسه بیا جمعه مبارک ده افته بخته ورسوله بیا دا د ماسپښین د جمعې د لمانځه وخت او روزه مبارک وسوله بیا د روزې او وشتمونه هم میاشت هم هفته هم ورځ
هم الحمد لله د ماپشن د مانځوا ترمو سانو الله جل جلاله د انسانانو لپاره چې دا پنځه شان راوستل په پنځو کې الحمد لله درې ادا شول پاتې به درې ورځې درې ورځې وي له درېم شروع سره الله نبی عليه الصلاه والسلام فرمایو د انسان د ایمان لپاره د اسلام څلورم شرط هغه زکات دا ټول افتیو دا ټول میاست دا ټول وخت مو تاسې منځو پروزو باندې سروځو د نن به ان شاء الله د زکات یا د سرسایې یا د خپل حلال رزق روزي په اړه کې بس شو محترم دوستان الله جل جلاله و انسان ته مال ورکړي و انسان ته مال ورکړي رزق روزي ورکړي بیا و انسان ته وسو پرمې چې انسان ته اوس لمه نه پر لار کې خرج کړي زما په لار کې ورکړه ته له ما سره کاروبار شروع کړه له ما سره تجارت وکړه تاسې له ما سره کاروبار له ما سره تجارت کوې زه به ستا مال کې نور هم زیاتوالی درولم تاله په ګټه درکوم بیا الله جل جلاله فرمایي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله جل جلاله د دې میاشتې نه علاوه د روزي میاشتې نه علاوه یولس میاشتې چې کوم انسان صدقه کوي هغه انسان چې یوه روپۍ خیرات کوي الله جل جلاله هغه بدله کې اووه روپۍ ورکوي اووه بدله ورکوي بعض روایت کې راځي چې لس بدله ورکوي د یوې پر ځای لس بدله ورکوي مګر نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وای دا د سیزن میاشت ده په دغه میاشت کې کوم مسلمانانو بندګانو یوه روپۍ د الله جل جلاله په نامه باندې ورکړي یو احسان یو رضامندي او دا شی په کې نه وي چې پلانه سړی بیا له ما خدمت به کوي زما کښته پورته به کېږي یا پلانې سره به زما احسان وي صرف د رضا الهي دپاره الله جل جلاله او دغه انسان ته یوه په اویا رو بدلوي یا یوه په سل رو بدلوي بیا دوګونه شولې د هغه میاشت د ګټې میاشت ده انسانان مال الله جل جلاله چې انسانانو ته ورکړی د دغه شي لپاره یې نه دی ورکړی چې ته په دغه باندې عیش او عشرت کوه ولې ورځ په محشر باندې به چې دغه هغه زه وایي چې ستا ځواني مې درکړې تا ځواني په چیش کې تېره کړه ما تا ته عمر درکړی تا عمر په چیش کې تېر کړی درېم آل به دغه رزه کېږي چې ما تا له مال درکړی تا مال په چیش کې مصرف په چیش کې دې خرڅ کړی په ډومانو دې وګرځول دا الله جل جلاله د دین په خلاف دې وګرځول دا خپل عیش او عشرت کې وګرځول او کیاس ما دا الله جل جلاله او دا الله رسول په لار کې دی وګرځول دریم سوال به ورس به محشر د مال کیش اوس محترم دوستان مال دغه انسان چې کوم ټیم کې دا مال وسبم وي وایي ګرځي پټې کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي دا مال به ورس به محشر د دغه انسان د غاړې توک وي دا مال به په خپله ورته راشي په غاړه کې به ورته وڅرخېږي چې اوس مایوسه انسان نه لګیا دی او یا اتیا کاله که په ښه طریقه ده که په بده طریقه ده که په عاجزي ده که په زور ده ګټي فارغ کوي ورځو شپو مرو یخو دوبی باران ټولو پر ځان تېروي مګر دا انسان چې مړ شي یو کفن له ځان سره یوسي یو دیارلس ګزه کپړه له ځان سره یوسي بل یو شی له ځان سره نه وړي څه شی هغه ستا خارج څه سوله ستا مال څه سولې مال تا وګټي ستا په مال باندې خوندونه ستا اولاد واخسرې ولې ستا لکه تاله چې خدای پاک مال درکړي ستا اولاد نور دي لکه تاله چې رس در لیکلی دی ستا به دونه رس کې ستا د اولاد رس نه دی لیکلی انسان په غفلت کې پروت دی له دغه شي انسان په زړه کې بخیلتوب پروت دی ګوره نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کتابونه کې ثابت دي خبر وایي چې سجه موسی علیه السلام د الله جل جلاله سره په نامه سره
بیا الله جل جلاله کیوں فرمائے چه الله از ناخده تجنا راس بیا کم کم کارو نکے زارا کارو نو وینم نظم با سر خلاصی بیا بزاد اغا کارو نو بیا الکم یا با اغا کارو نو وکم بیتر بتا راسی الله جل جلاله ورته فرمایل ولځ چې ناراض سم اول کار دا کوم وخت بدلوم دوه په زمو په زمي کې راول زم په دوبي کې راول باران چې کوم وخت هغه وخت لکه باران په بل وخت کې نه کوم وخت خراب کوم وسوته بر وخت خراب کړل نه خراب وزنه نوروز تیر شو د باران وخت نو د نمیا سو تر باران وخت نو د غنم د سر نه غنم وچ شو باران ونه پونده مال په غرو کې تباه شول باران ونه شو زمز له وجه انسانان له وجه پر حیوانانو باندې الله جل جلاله رس پوچھل زمز دومره مړه دا د الله جل جلاله د خوابه دي کېدو اوله علامه ده بیا یې فرمایل ول دوم کار زه دا کوم دوم کار زه دا کوم چې په دغه قوم باندې ظالمان مسرت کوم پلانی کلی په دې کلی کې ملک دی ظلم کوي پلانی کلی په دې کلی کې صدا دی ظلم کوي پلانی ملک په پلانی ملک باندې پلانی بچا دی ظلم کوي ظالم حکمران ظالم مصر ظالم مصران دا په دا قوم مسلط کوم که څه هم دا انسان ورستر ورځو شپه دا زما په سجده کې ماته دا دوه علامه دا الله جل جلاله خو به دې کېدو دوه علامه دا موسی علیه السلام ټول کې الله جل جلاله وموسى عليه الصلاة والسلام قال درهم على مدارة جزد انسانانو پزلو کی بخل پیدا کم پی سب یاد بخلانو پلاس کی ورکم زما پلیار کیو پی ختم سی لما سر تجارت ختم سی لما سر کاربار ختم سی دی خلقو لما سر من محبت ختم سی لما سر نفرت پیدا سی زب یاد دغ انسان پر زلو کی نفرت پیدا کم دغ انسان دغ زلو زخو سکون ورکم دغ انسان تو نده نشو پس نه خوب ورولم نه ده گولی پخ پا ورده نشو پا گولی خوب ورولم نه آرام ورولم پریشانی دل دا بدنامی دل دا در پا در دیوی خاک پا سر دیوی دا درائم علامه دا دا الله جل جلالو دا نرازی که دو دا خوابنی که دو درائم علامه دا نسو گناس نا دری علامی نیدی موجودی دا دری علامی نیست پیدی ناس دا پلاخت اریو لانای ملامت لانای ملامت لانای سردار لانای وزیر اعظم لانای ملک لانای خان لانای دراسه ته وګوره کتاب وګوره چې الله جل جلاله موسی علیه السلام څه ویل چې زه ناراض یم درې کار کوم دا درې کار اوس نه دي شروع کوم شی پر وخت دی محترم دوستان الله جل جلاله و انسانانو چې ما ورکړې به ورته وفرمایي چې انسانانو تاسو اقیموا الصلاه منذ ادا کوي ګور منځ فرض دی اقیم الصلاة منځ ادا کوي و آت الزکات از ما په لارې کې خرچوي زه تاسو له زیاتوالی درکوم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي و زه له درې شیانو قسم خورم که دغه درې شیان زما امتیانو کولی ورځ په قیامت زما امتي ما تر غاړه ونیسي او ما له دې وایي چې دا شی تا ما ته کوی او زما په دغه کې عزت کوم اول دغه شی زما په لارې کې د الله جل جلاله په لارې کې د الله جل جلاله په لیار کې د نبی علیه الصلاة والسلام په دین په لیار کې خرڅوه رستا مال کم سولې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي واس په قیامت را سمات غاړه وس را سمات غاړه ونس چې الهي تا ما تل تا ما په لیار کې رس کو خوش خیرات وکا بیا که زما رس کم سم رس زاتول دوم شي یو بل مسلمان ته عفو کوي چا بدر ورسول مسلمان ته عفو کوي که په عفو کې ستاسو بیزه تسوله په عام په تستاس عزت کوم سره بیا را سوس په قیامت په ونه سره چې ما په انا سره ما کړې هغه په وجود ما په عزت کمې را دا نه بیا له څنګه سم خړل دې په دښان ور مترو دښان انسانان الله جل جلاله سي مال ور کړې نو اعط الزکات به دا ورته وي چې اوس نو زما په لار کې خرڅ ور کړې ور کې زکات ور کړې ډېر انسانان دا رقم ډېر انسانان دا رقم چې زکات باندې سوچ نه نوې د خپل مال زه ولی د صلی الله علیه الصلاه والسلام خپل مال ډېر وخت تر کړ د صلی الله علیه الصلاه والسلام چې د قوم چې کوم غوا بیا غوا بیا ورن به څنګه جړ به څنګه دنګره به چا نه دی جګ به لندې به ځان ته اونځ ډول نو خدای پاک ورګرانه والا شی ورګرانه
زموز دار کم سوچ دی مرات زکات اگر مردار روپی پر حلال چوگر دو بیانو آتا اللہ جل جلو مجھتا مسئلہ جو رکی طول روپی پر غکی رازالہ رس لانا بس طول پر بشی کی غرق سولم لانا پر پلانشی کی طول کی غرق سولم تا سوچ نہ دکھرے تا اللہ زن سب دا اللہ جل جلو دا دلیر دا اسنو سوچ نہ دکھرے دلتا اگر پر خلاف سوچ وکے نورتا سب پر خلاف کیش تا خلاف سوچ مکو د خلاف سوچ مکو نو الله جل جلاله ستاسو په مال کې برکت راچی دا د خپل شمنه نه ولي زکات یو زکات بل خیرات زکات او خیرات علامه شفیق بل خیر رحم الله دا ډیر لوی ولي اولاد ته څوک د زمانه تر سوې دي د بخت دي هغه عالم فرمای و ای زشي ستیم ما ته الله جل جلاله پنځه شانه راکل پنځه کار را سره وکړ اغه د پنځو شانو ما انو نو کې پرښتو ځخه ما نه دغه ما ته آل جواب راکړس دا څه وجه زبو فن هغه کار به کېدی ما آن کې ما دا څه وجه نو ما د عرش جلا جلا جواب راکړی اول دا دی ول ما پر رزق برکت په دنیا زما رزق نه ختمې دی زما دومره رزق ولې زه په دا غم ځای دغه شي په غم کې نه ولم چې ما به ټول خیرات وکړي د ماشان غم به نور سره ماشان د الله جل جلاله را پیدا کړ در ما سپشن به شرا پیدا کرا وش ما شام هم خیرات کری ما شام ما سپر روان ما سپشن دب الله جل جلاله تر دیر ما سپشن تر دیر ما شام ات شرا کر ولا غد دیو جز خا سما بد چاش منس کوله د چاش من ما کوله الله جل جلاله ما تو پرس کی برکت را چوله انسان چ پرس کی برکت وی دا انسان اولاد هم سالم دا انسان په کور کې بیماریان پریشانیان هم نه وي هغه انسان ته بدنامي بې عزتي بدرنګي هم نه اوړي د انسان پر رزق مرداري راسي سناوي عباس رحم الله دا ډېر لوی ولي اولاد زمانې تر څو مو استاد دا په خبره ول دې کوم دا رقم کوي تر علي چې راځه اوس له مشر باندې خاص وکړه بیا موږ ته ځوانان ډېر ګناګار دي دا سپینجری په بوس او دا سپینجری په وته لا رسوم ورغټ په خیراتونه وکړه اغا صاحب دعای وکړه پریا دنیا وکړه زړای وکړه الله پاک باران نه وکړه په دا سبب ډیر تخس په جوړ تران چې اغا صاحب د خزانانو په ځمکه کې سړي بیا هم باران نه وشي دا څه وجه ده زموږ پر رزق پر زموږ په پیسو کې پر دې مې چې کوم غیان ال کړی اغا نمبر دار مې چې کوم زړای پر دې مدې یو مطلب نه پاره کړی مې دا هم در زمندې د پاره نه کړم زه د پاره کوم زموږ باغ آباد زموږ چې باغ آباد مې په روپې پټ کول ځاسه اول اغا صاحب مش خو مردار خوری تو خو علا حوری تو خو حلال ولی تو خو علمی استال وجه خبارا که بکروی دوی رزو خم روزانه کلستان مل بین کلستان مل بین پا ما خم تو دو مردار اخلی کلستان مل بین کلستان مل بین کل دو دابل مل بین ما خم روزانه دو دیانی زیو بل خط من دو نو زده یو بل اخرم زمنا چی دو پلیش کرا چی فرسی چی سچی مرداری راس بیادار کمال چ پر رزق حلال وي هغه قوم باندې برکت وي هغه د خدای رحمت وي هغه قوم خوشاله وي هغه کلی خوشاله هغه کور خوشاله دوم شي نو بیا انا ما بالخير رحم الله فرمای دوم کار نما سر دا وسره دوم کار نما سر دا وسره و ز ست قبر تورل په قبر کې رونا تک مسفر رونا ما آلو کلی مالا پرشتی زالو کتی من زر اخری نیم بیادون اغا چلو ناس ولا دیخو بلا مازا آل کو حساب و کتاب و مرازا کوری لاغا بادا بی اللہ جلل دی باتو انعام را کر ای زر اخر نیم و مات انعام موجود دی دا سوا جدا دور تا فرمان برشتور تا فرمانی چه یا صحیب مطرم دا چی دی تا تا تاجود منس کئی اللہ جلل جلل دا اغا بدلا کی دادر کری دا چاش بنازی که اغا بدلا دا تاجود بنازی که دادر کری بیا علا او بالخير احب الله فرمای و ست جماعه غد بیا پرشته کن من کر سوتای اغرا تران اغرا ما ته ما رب کوم دین کوم نبی رب سو کی دین سو دین نبی دي چیشته سو کو دین دي دین دي چیشو و زما نه دیوته زما ذهن زما زړه دانه دیوته زما په خپل باندې په خپل جاری و دا خبره ورته ویل چې الله او الله رسول او دین محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم چې اسلام دی دا دین دی والبيع مطولة دا خزنة مش قدرة دا ما تاتي تسوق قدرة دا ما سد كرامة ما سد أسي عبادته سيقوى الله تقبله وما بخلو من داشيرا بيا غور تنفر معيلا فرشتو چه ايه على مصاب دا شتكم
تستا کم داستا خلص فخبل گویا سولا داستا زلو داستا زین فخبل گویا سولا دا تا دا الله جل جلاله پاک دیر وره دا قرآن مجید دیر تلاوت کوله دا قرآن مجید پا اولادو تلاوت کوله دا قرآن مجید پا مرسیانو پا پلوسیانو تلاوت کوله مجدا تلاوتونو وکل یا پا زان ازدا کل یا پا اولادو ازدا کل نو دا غدق الله جل جل دا بدل را کرده چه آتا چه حساب کتاب را کرده اما زوا پا خبر بایا ولی زوا بایند الله جل جلاله کلام دیر ول کرده ول بیا نزگر باید کل زوا کل صلاة کل صلاة هاگه لیار دا مطرم دوستانو سی آغا تر سب دوشتا یا دا جیر تر بشتا یا دا بدن تر بشتا دا میری بیت را غم نرائی زم را تیره دی چو علماء کرام فرمانی وی تیز توره توری تر سرم دا تیره دی دا دم را تیره دی آغا با وجود انسان پر دغ لیار بانده ولی زد داره کم پر تیر سولم چی زد گرس پا دا و پایدم لانا چی دا وش لیار والا دا یو تنگ لیار والا که یو غط غر چی پر غر بانده سوکا و آوش کنه علماء آلو کمال دا سواجو دامی سواجو چی داره کم آوش کنه دور تیلو دا تا دبکار کن دبکار دی کن کار داو تا چی تا یو صدقه بیره کوله خیرات بیر کوله مسکین یتیم غریب خیرات بیر کوله دا لوی علماء کرام دا لوی علماء کرام که خصوصا دا شاعران غدا فرمای و این نیکی کر سمندر می دال نیکی کر سمندر می دال معنا دالا چی دارکم احسان دارکم خیرات بکا سبا چی دا پدر انسان چی تاستر گولی که احسان دیر بانی ولیسی ما خطا ته زکر در کوزو زما قدر وکا ما خطا ته خیرات در کوزو زما قدر وکا ما خطا ته زما در کوزو زما قدر وکا ما تر خپل نه کار وکا زما قدر وکا نیکی کر سمندر می ډال دا سی نیکا وکا چې په سمندر کې وګورځي چې یو درک نه ورګي په خول کې درکم خیرات وکا چې په خول کې د استاد سبا درکم نه ملمي چې دا سوق سبا ته هغه سره څلنه سبا دا درک نه لګيږي دا خواب سره د سبا مال پر مال خرچه راکړه یا پر مال زکات راکړه یا پر مال خیرات ما کړ تر نو بیا د ویل علامه بلخ رحم الله فرمای و چې بیا د دغه شی له غدا دوه شنو وجه یو زکات یو صدقه د دغه له وجه الله جل جلاله په صلاه په خیر ته کړ او تنزل شی الله جل جلاله وسلم اصل هغه دا وری او رسبا 10 په میدان کې ولزا په سایه باندې ناسه درخه د شایسته خوندوال صلاح واچره سور زید شایسته برابر زید نور خلق په خلو کې ډوب دي نور خلق غلط دي زبیان په امن په امان و ما آلو کې مال د درس علامه ده دا می سکار کړو چې هغه وجه الله دارا کړی دا سکار و زرا طويلې و چې دا دی له وجه څخه دا کوم چې ته دا پنځم دغه وکړي ول دا تش ناس په آرام دا د اعتکاف له وجه دا تا د روزیک اعتکاف کوله لښ په اعتکاف درې سو پنځه شپې کې شپو کې لښ په اعتکاف یعنی ځان د خلکو جلا کول جلان ویش ګوندل جلان چې نصر په یو کې د الله عبادت کوونه والا ته زړا کوونه والا ته فریاد کوونه بیا به الله در مشتاق نه او محترم دوستانو وخبیر سولې دونه به درته زکات دا پر انسان باندې فرض دی کوم انسان باندې فرض دی چې کوم انسان زمیندار وي هغه انسان جلا زکات چې کوم انسان مالدار وي هغه جلا زکات چې کوم انسان کاروباري تجارت وي بزنسمن وي جلا سره وي هغه بیا جلا زکات که چیرې اوبه د چینې وي یو غټ کوی کاریز وهي اوبه زما به یې بغیر له تکلیف بغیر له دغه څخه بیا په هغه کې عشر دی یعنی لسمه حساب ورته واسه صحیح شو دا زمیندارو زکات کم چې برمیو دار کم کویانو علا رټو څه تکلیف وي په تکلیف باندې اوبه جمع کول نه راخیستنه وي په هغه کې شلمه ده په هغه کې بیا عشرونه ده عشرونه د هغه کې بیا شلمه حصه د روپۍ دا یو روپۍ به ته په زکات ورکوې دا فرض واجب دی په ته څه هم د دلالانو څخه مرده روپۍ راډهغه سود راوړه دا سود دی دا مه راناسته د مه مناسه دغو بعضو کسانو خبرې خامخه که ته ځان دور دوری کوې بیا به الله جل جلاله په تا نور غرضونه راولي مال به دې بېکاره وي کاربار به دې سم نه وي فرمه به دې وچېږي باغ به دې وچېږي پشه به دې بېزاره وي همسایه به درڅه بېزاره وي مال چې ولېږي هغه په لارې خراب وي هغه له دېرې وچې څخه چې ده د تاردان کې روپۍ مردار جوړ کړې د مردار روپۍ ته خو به دوسې د انسان ده او چې کوم انسان چې کوم انسان دا غیر په لري دا کاروباري سره دی دکان لري یا په کور کې دا غیر په تو نوکری ولاوي هغه انسان په سلویش روپۍ کې په سلویش تمه روپۍ یو روپۍ به دا انسان په زکات کوي
سلمیشتم روپی دا پر انسان باندې بیا فرض د واجب ده خامخا به وکي څنګه به وکي هغه انسان د کار نصاب مانوي نصاب مانوي چې ګوره انسان دی هغه دا وای چې زما د روزي اول ورځ دا زما د حساب ورځ ده په دې ورځ به زه خپل زکات فرمم یا په 15مه یا په 16مه یا 25مه یا په 20مه باندې زه به زکات مانوم نو هغه انسان په دغه ورځ به خپل روپۍ سمري چې څونه روپۍ ورسره پتي اگر روپی به وسمري هغه انسان په 120 روپۍ وکړي دا دغه انسان په چې کوم مالدار خلک په مالداري کې مالداري په غویانو کې دیرشتم غویې چې یو کال غوي دا به انسان وکړي او چې کوم شان په شانو کې په 15 کې یو مرځي په لسو کې دوه په 15 کې درې په 20 کې دغه رقم څلور په 25 کې بیا د یو کال اوښتي سیزو دا د اوښانو حساب د اوزو د ملاریغه د یو سلو شلو بعد یو سلو شلو بعد یوه اوزه یو دغه څلوېښت یا یو سلو شلو باندې یوه اوزه یو مش دا په دغه زکات غواو ګامېښې دا په یو یو برابر دی په زکات کې اوزه او مش دا په یو حساب د مالدارانو جلا حساب د کاربارانو جلا حساب او پاتې شو زمیندار د هغو جلا حساب هر انسان د کوشش وکړي چې روزه مبارکې د خپل حساب وکړي روزه مبارک دی حساب وکړي ولې الله جل جلاله په دغه ورځ باندې له انسان څخه په یو په امیان بدلی په عام خلو په خلاص خلو کې په نور مو وخت کې الله جل جلاله په یو په اور بدلی ګور از علی رضی الله تعالی عنہ یو ورځ یو سړی را ډیر ملن ملن سره غریب سره راځي ورته کول ویلې چې د خدای په نامه یو څه شی وي دا و ماته راځي حضرت علي رضي الله تعالى عنه له کور له کور ته لاړې په کور کې دننه وکتل حضرت فاطمه الزهراء رضي الله تعالى عنها په کور کې اوه دانی اشرفي پرته اوه روپي یعنی ما اوسه په دې اس کې اوه روپي پرته د اوه روپي را واسره فاطمه رضي الله تعالى عنها د نبي عليه السلام له مبارک ده هغه ورته ویل چې اے زما خوند دا روپي مونږ په دغه باندې وړو راړو نما شام وړو نستا دا روپی مونه په دوه وړو راغلو د ماشام روپی نشته دا اکبر ماشام حسن حسین رضی الله تعالی عنه دا دا نبی علی السلام له سیم مبارک دی ول دا دغه ماشام چی شو کو ما تاخه بیا هم لشت زوانان مس غټان مس بل بل ترولش تاکشي مومنان خلوز نشته ولا از دعل رضی الله تعالی تو فرمایل او چې زم د الله جل جلاله سره سودا کوم د الله جل جلاله سره سودا کوم نن ته ما الهک دا هو ته باندې په بلې کې اصل چې ورکړې روپۍ هغه ورپې واسه نه نو لږ سره په کې سره ناسې بل سره او شر روان کړې ډېر اصلي او شې شسته او شته اصل ته په سور په وشته هغه ته دا په اوی روپۍ باندې وشته ول په سو وشته په اوی روپۍ وشته علي رضی الله تعالی ورته دا اوس ماده و ما ترکه زه خرڅوم چې ما دا ته وکړ طالب خپل سره کوم خپل ګټه بزات راو ګرځو هغه خو یقین ولې خلیفہ رابع ولی سلام خلیفہ و در چا یقین باندې دا ته تور کی نو د ته اوس اور علی علی رضی الله تعالی ناس هغه اوس ولاد تړل لري بل سړی شوکی سړی راغی او شوکی سړی دا څه کتل نو دا اوس نه خرځي ولولو خرڅوم او په اوس اور په زمان او په اوس اور په دا اوس مال علی رضی الله تعالی بل چنانو رسول ول واخد استاد له پوری سورا وېسی اور په سودا په سور په وک پایا په خدای په سور په ورکه او سور په ورکه دا د چی سمجه دا د الله جل جلاله تجارت کوي دا الله جل جلاله تجارت کوي پر با کا زین دغه جوړ کوي زین دغه جوړ کوي چې موږ په چیرې هم صدقه کوو یو به احسان نکو په احسان باندې صدقه خراب پیږي په احسان باندې صدقه په تعویج مرداریږي په زکات باندې صدقه کوم احسان دی دا مرداریږي احسان په چانو کو پټ به کو په لاس کې یا پټ وي چا زور کې سوي نشه یو دا مخ مخ مجلس نه دی سبب مجلس کې مور یا غلا دغه غزه کاته ته خراب پیږي دغه خیرات ته خراب پیږي بعض خلک دا وای چې موږ ډېر خیراتونه کو خو موجود پر موږ باندې رحمت نشته نو په ځکه تنګ ده ګور الله بیا له سلام فرمای صدقه رد البلاء صدقه صدقه رد البلاء بلا رد کوي بلا ختمي مگر په دغه مفسرین محدثین ازدا فرمای محدثین هغه دا فرمای و چې دغه درې قسم دي یو خدای کوم استا پر تا باندې الله جل جلاله آفت یو مصیبت یو پریشانی یو بیماری یو عذاب را رواني دغه صدقه دا واسي دا د اسمانو د دغه د مزیک ما باندې دا بسر جنگي جو رستر قیامت پورې دا عذاب تا ته نه راځي دی یو د صدقه دا پیدا سو دوم الله جل جلاله ويا تدوم ربنا داره سأله جل جلاله دا استاذ دا قوة تاتا زخيرك
د قیامت په ورځ وتا د صدقه مخه مخسر ولاغي د انسان په روح کې به جلا خپل شکل به د صدقه وتا د وای د ستا صدقه د ستا خیرات د ستا صدقات چې تا په اخلاص باندې ورته مې ورس نن ته دومره په عذابو ته په تا باندې جهنم واجب سزا لای کې نن راځه نن ته بچو دریم شي دریم بعد علامه ده چې نبی علی السلام فرمای او چې کوم انسان صدقه وکړي الله جل جلاله په دنیا کې پاغه د سبا نبی علی السلام جزا صدقه وکړي خیرات وکړي الله جل جلاله بس د سبا هغه مقابله کې غرفه وي د تقدیر علامه صدقه قرود الملا صدقه د انسان بلارت کې من متمد وصال طول ورځ تیر سفر ورځ مبارکه تیر سفر او استمر نن جمعه ورځ هم ده میاشت هم بختور ده ورځ هم بختور ده دغه وخت هم بختور ده جمعه ورځ بیا ورځ هم برکت هم ده بیا ویشتم هم ده نو ټول شم بختور شم محترم دوستانو په دې کې الله جل جلاله وزړی له الله جل جلاله عفو وغواړی د الله جل جلاله په دربار کې خپل عاجزي اختیار کړي او الله جل جلاله د خپل عاجزي اختیار کړي که کوم انسان علما کرام فرمایي وایي کوم انسان ده که په دعا کې زړا نه وتره هغه انسان په دعا په مخ د زړا غونې ونیسي دا د مخ شکل د زړا غونې کې بیا الله جل جلاله او دغه انسان دعا قبلوي دعا نه رد کوي محترم دوستان نن هغه ورځ په دغه ورځ کې خپل صدقې وکړي خپل زکاتونه وباسي خپل دغه مدار په دمه بچوي خپل حسابونه وکړي خپل په کور کې کوسونه ولا په سره زره اونۍ مې تولې دي که سپین زره دو پنځه سنې مې تولې دي که چیرې دا رقم وي نو انسان سره لشیز نه سبا خو اکثر وخت به شیز په لاس کې د سونې له لحاظ څخه اکثر زمينه په ودو کې لږه کې نو بیا باز علماء کرام فرمایي وای کله هغه شیز سره که یو ټول سونه ولم یو ټول یو ټول سونه ولا دا سینه شاشه د ما چس تیاری قدر سپین زر سره ولم پر دغه شیز باندې زکات فرض واجب سیسو او که چیرې د شیز سره خالص زر ول نو اونې مې تولېږي که خالص سپین زر ول نو دو پنځه سنې مې تولېږي محترم دوستان په دوه شانو کې سوچ باندې کې دغه نن ورځ په دغه ورځ باندې دا کار وکړي ټوله میاشت مبارکه تیره سره د اتکا باره کې نو موږ به دلو د منځه باره کې روزي باره کې حج روان او میاشت زموږ کې بشره حج باره کې شو نو دا محترم دوستانو په دوه شانو نن هغه ورځ دا لښ کې په دوه لښ کې الله جل جلاله او انسان په دا ټوله میاشت کې په اویار بده خصوصا بیا په دغه ورځ کې انسان ته باید په کال چې هغه د خپل کې خیرات کې زکات کې د خپل کور د خپل مال د خپل کور ودان به بل مال زخه امردار روپي چې هم کوم وبس جيسو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سر انا جيس ادبان المرت خلق ولا لي بغضوا انا جيس شام ما جدنا ما جد راس بعد رجل امين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه الذين خلق سبحانه وتعالى اللهم اعز الاسلام والمسلمين واصلح جيوش المحبوبين واخذل الكفر واليهود والنصارى ومن وعلى الهي السمر على الاسلام والسلمان فكل من جحد پر ټول باندې کرم وکړي پر ټول باندې پزله کې پاک پردګار د ټول قبرونو رمنه وکړي الله سمع علی اسلام مسلمانان د ټول پردګار د ټول قبرونو جنت به چوبه به چور او ځي الله مستوا د تر هغه استاد مناس پر د کړي تا عفرت نصیب کې تا عفرت نصیب کې نو عفرت نصیب کې الله بیا د ګناه او طوان وس مرکه الله بیا د شیطان په جالو کې مفسوي الله شیطانان بند خو ته هم مش خطا کیږي پاک پردګار شیطانان چې اخلاص کې بیا مده دې په جالو کې مفسوي الهي سمرا علم اسلام مسلمانان بمارانی که په کورو کې که په سپتالو کې دي الهي ټول شفا کامله عاجله د امام مسلمانو ته په برخه کې الهي دې شی ورځ برکت دې شی میاس برکت دې شی خپل باندې برکت باندې الهي ته په تمام علم اسلام مسلمان رحمته رحمت بارانونه وره الهي د حیوانانو په توپل الهي د اولیاء کرام په توپل الهي تمام على الاسلام مسلمانا لاولياء الكرام في الطفيل لا خصوصا لاقال عليه الصلاه والسلام في الطفيل لا لاصحاب الكرام في الطفيل لا النبي عليه الصلاه والسلام حتى الناس في الطفيل وتاتي يقول ما في الطفيل انه تابع على نور الله بخير ورزق الى يتبر من من خير رحمه بارن نور ومن خير رحمه بارن نور لا يزمن فزولكم رحمه بارن نور تد بنوز باكسي افردبار بها اطفال واسمرك تشبنوات بها مخسي يا الهي سمع على الاسلام مسلمانا رسم قیامت نبی علیہ السلام شفاعت ابن سکی رسم قیامت نبی علیہ السلام تمام چې ستګ مدره رسم قیامت نبی علیہ السلام تمام چې ستګ مدره الهی چې حساب کتاب مشروع کې علامه مردار او نبی علیہ السلام ته مور سره کې الهی ته مخبل د رحمان الرحیم ذاته به شک ته قهار هم یې او الهی د قهر په نظر یو مسلمان ته مګوره و یې انسان ته مګوره الهی سمنا علی اسلام مسلمانان دی پردګار پردګار دنیا نو سوي دي د ټول پر حال باندې رحم وکړي بیا چې موږ هم د دې پر حال باندې رس بیا پر موږ باندې رحم وکړي پردګار موږ یو عبادت
یو عادت چې روزي او منځونو د پاتونو حجونو نو دا رقم عبادتونه د قسم عادت د مزدان ګرځول دي او دغه ته په خپل ځواک په عبادت په قبر منځور کې ته په خپل دربار په عبادت قبر منځور کې او پاک پردګار تا پر نه دي چې زما کور ته راشي او ما ته لاس پورته کې پردګار مون تا تر خپل استاو راز استاو کور ته راغلو هغه شی مرز باندې راغلو په شی مینس کې تر راغلو یا الهي خلو مند کړو رضوان بارکم ده پاک پردګار ته مشه عفره نشي کې ته مشه مغفرت نشي کې تمام علي الاسلام تمام نبی امت پر دګار عفو ته وکي پر دګار پام نه نبی امت هدایت د صراط مستقیم ته وکي الله يسمع علی الاسلام مسلمان او دونه نستا پر دګار ته نیک صالح او دونه نسته نه دې چا له دونه نستا پرمانه دي صراط مو نه دې صراط مستقیم ته وکي الله يسمع علی الاسلام توفیق نه نسته الله يسمع علی الاسلام توفیق نه نسته يا الهي سمر دعاء سمر مسلمانان په هر مسجد په هر کور په هر څو په هر غلي کې غواړي الله ته خپل درای قبول منځل کې اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضينا بجميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا أفضل الغايات من جميع الخيرات وفي الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين يا رب العالمين برحمتك يا رب. راس دنونو مې تر اوسه په دې کې شنه ورځو د باندې مې سمڅ د دبره سره به شي راځم چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله چې دا یو څه په چټک ډول کې مدري دي اته چمن خاطر اس چمن خام زکم صفا د خلال په چمن کې شي چې په ځای کې مدري په خپل واجب په دې کې شي یا د نن راس یا د تم چې د ځای خالي ته کې شي مسؤلای مدري شي الحمد لله يا علي الذات وعظيم الصفات سميع سمعت كبير الشان جليل القدر وفعل الذكر يقال امر دليل برهان فقيم الاسم عزيز العلم وسر الحلم كشير الغفران امين الثنايا جزيل العقار يجيب الدعاء يمين الاحسان سريع الحساب شديد العقاب عليم عذاب عزيز السلطان ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا المبعوث الى الاسفل والاحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه الذين خلصوا العرب العرب وخير الخلائق بعد الانبياء اما المبعوث يا ايها الناس واحد الله فان توحيد الاصفات واتقوا الله فان التقوى بلاد الحسنه وعليكم بصدق بين صدق يمديك ويولي وعليكم بالاحسان فان الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمه الله فانه ارحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين الا وان امسكت متحركا تستقبل الانصار فاتقوا الله وانزلوا في الفرج وتوكلوا عليه فان الله يحب المتوكلين وادعوا فان ربكم مجيب الداعين واستغفروه يمددكم باموال وبنين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا ونفعني واياكم بالايات والذكر الحكيم استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصنا فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذرياته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام، وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من قال وقال، وعلى آله وعلى أصحابه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة والمقربين، خصوصا على خير البشر وعلى الأنبياء بالتنقيب أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى، وعلى مزين من بلد الحرام أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى، وعلى تام الحياة والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى، وعلى مظهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين علي بن طالب كرم الله وجهه، وحمزة رسول الله وحسن رسول رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لعباس ولدي مغفرة قائمة وغفر لا تغادر ذنبا. اللهم الله في أصحابي لا تتخذوا من معنى مرضى، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمة قولي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، والسلطان المستنقذ وأتلفنا سلطان ما استدام الله، إن الله يهدي له الإنسان ويتاء ذي القربى من تخشى يوم فيغضب يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأهم وأكبر وأعظم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تسمعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على البلاء، حي على البلاء، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة. الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم انت سلامك سلامك الله تعالى تعالى اللهم اطلع علينا قبل الموت وسلم علينا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه بعد الطرق وشش مكو شعب خلق منزلة ولاعب منزل مختلفة.